Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Students, ډیر زیات امپارټنس فارمولا دی مطلب فارمولاز ریګارډینګ مول دا د نهم کورس کې خو تقریبا دا دو فارمولې راتلی شي او دین علاوه چې د شپږ فارمولې کوم ما لیکلي دي دا د اف سی فرست ایئر نومریکل ته هم راتلی شي د ایگزامینیشن پوینټ اف ویو سره دین علاوه که پرس که تاسو نور میډیکل یا انجینیرینګ NMCAT یا ETEA ټیسټونه ورکوئ نو د هغې لپاره هم دا فارمولې تاسو استعمالولی شئ. سوال به ترې خامخا راځي که د نهم کورس دی پیپر دی یا د فیسي دی او دې نه علاوه چې دی دغه NMCAT ټایپ کوېسچن چې دي. ښه د سټوډنټس فارمولا نمبر 1 چې دی نمبر 1 لیکلی دی چې مول از ایکول ټو دا فارموله به سټوډنټس په هغه کیس کې استعمالیږي چې کله تاسو له یو څیز په څه کې درکړی په ماس کې په څه شي کې په ماس کې ٹھیک تا نو دا فارموله بیا تاسو استعمالوي چې یاره مول از ایکول ټو ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس که یو څیز تاسو په څه کې درکړی سټوډنټس په ماس کې نو بیا به دا فارموله استعمالوئ. اوس دا هم یاد ولرئ فارمولې خو به ټیک ته دا موږ د مول مطابق داسې ولیکو د دې نه مثال تر من تاسو بیا اکثر دا څیزونه ورلی شي لکه دا ډیرایو فارموله دی ته موږ ویلی شو ډیرایو فارموله مین چې لکه تاسو ته مثال به تر من تاسو چې ماس ان ګرام معلوم کړئ مول درکړی دی مولر ماس خو مثال تر باندې خو چې یو مول هر یو څیز موږ راواخلو یا واټر دی یا سوډیم هایدروکساید دی یا HCl دی نو دا خو د دې یو مول ماس موږ راواخلو ته موږ مولر ماس وایو. نو که فرض که تاسو نه ماس ان ګرام غواړئ نو بیا به تاسو څه کوئ لکه دا ما یو شارټ کټ دغه لیکلی دی یو ایکویشن لیکلی دی که فرض که زموږ سره برابر شي A برابر دی د څه شي د B ډیوایډ بای C که تاسو ته وایي سټوډنټس چې B معلوم کړئ څه معلوم کړئ B نو همیشه سټوډنټس د مینس رول دا دی که یو ویډیو ورکړي زموږ سره او د هغې نه نامینیټر یا ډینامینیټر فارم کې نه ورکړي لکه په فرکشن فارم کې نه ورکړي نو همیشه د هغې د لاندې څه ونی چې تاسو کراس ملټیپلیکیشن هم کولی شئ یا چې دلته هم په C کې ضرب ورکوئ او دلته هم په C کې ضرب ورکوئ نو C به کټ شي یا داسې هم لیکلی شئ B ملټیپلایډ بای 1 دا B شو A ملټیپلایډ بای C نو دغه زموږ سره سره به راغلی نامینیټر زموږ سره د دې برابر راغلی نو که فرض که تاسو نه ماس ان ګرام غواړئ نو بیا کراس ملټیپلیکیشن دغه شان تاسو ولیکئ نو زموږ سره ماس ان ګرام څه برابر راشي ماس ان ګرام از ایکول ټو مول ملټیپلایډ بای مولر ماس. نو سټوډنټس دا ځینې فارمولې خو ما لیکلي دي دا تی بیا زموږ سره ډیرایو فارم دی دا څه شی دی ډیرایو فارم دی نو تاسو ډیرایو فارم هم تاسو لکه مثال تر باندې دا یو څیز که فرض که تاسو درکړی یو بل تاسو نه غواړئ نو دغه شان بیا تاسو دا فارمولې تاسو ډیرایو کوئ خو زه په سیمپل فارم کې ولیکم او تاسو بیا دغه ډیرایویشن کولی شئ. امید دی په فارموله نمبر 1 خو تاسو پوه شوي خو دومره پورې دوباره بیا ریپیټ کوم که فرض که یو څیز موږ په ماس کې راکړی نو دا فارموله نمبر 1 به استعمالوئ. ټیک شو سټوډنټس دې نه علاوه فارموله نمبر 2 ته راځم که فرض که یو څیز موږ په نمبر اف پارټیکلز دا پارټیکل چې دی که نه سټوډنټس دا به زه واخلم چې دا زما سره نمبر اف ایټمز هم راتلی شي ټیک ده نمبر اف مالیکیولز هم راتلی شي نمبر اف مالیکیولز هم راتلی شي دې نه علاوه نمبر اف آینز هم راتلی شي که فرض که زموږ سره آیانیک کمپاوند نو فارمولا یونټس هم راتلی شي نو پارټیکلز ایز ا هول ما د ټول لپاره اخیستی دی خو که فرض که داسې راغلی نو د دې لپاره تاسو بیا دا پارټیکل تاسو دې لپاره بیا تاسو دا استعمالولی شئ. ډیوایډډ بای ایوګاډرو نمبر ان څه شی دی سټوډنټس ایوګاډرو نمبر دی دواړه به کیپیټل وي اصلي تاسو یو کیپیټل ولیکئ بل به سمال ولیکئ او بیا د سوډیم لپاره راځي نیټ لیټر نیم د سوډیم څه دی نیټریم دی خو دا به دواړه کیپیټل یاد ساتئ د ان ایوګاډرو دی او د ان څه دی سټوډنټس نمبر دی او دا هم چونکې په کالکولیټر کې هم موږ ان نه ورکوو په کالکولیټر کې د دې موږ ویلو ورکوو دا برابر دی 6.023 into 10 raised to the power 23. ٹھیک ده سټوډنټس نو دا زموږ سره که فرض که زموږ سره نمبر اف پارټیکل کې ورکړي نو بیا به دا فارموله استعمالوئ او دې مطابق به بیا تاسو ډیرایو هم لیکلی شئ لکه نمبر اف پارټیکل تاسو نه غواړي بیا به کراس ملټیپلیکیشن وکړئ نمبر اف پارټیکل به د څه برابر شي سټوډنټس از ایکول ټو مول ملټیپلایډ بای ایوګاډرو نمبر. ټیک شو سټوډنټس ښه دې نه علاوه 3 نمبر فارموله سټوډنټس که فرض که تاسو یو څیز په والیوم کې درکړی دی ټیک شو که نه په میلی لیټر کې درکړی دی په ډیسیمیټر کیوب کې درکړی دی په لیټر کې درکړی دی په سنټیمیټر کیوب کې درکړی دی نو بیا به دا فارموله استعمالوئ نو مول از ایکول ټو والیوم دا به هم تاسو ته ګیون دا که ګیون نه غواړئ نو بیا به د ډرایو فارموله کوئ ټیک شو لکه دا قشن چې څنګه ما دا کړې ده دا به ګیون نه ډیوایډ بای مولر والیوم مولر والیوم څه ته وایي دا موږ پریویس لیکچر کې کړي هم دي چې والیوم اکوپایډ بای 1 مول اف ا ګیس دې ته څه وایي ته مولر والیوم وایي او دا سټوډنټس برابر دی د 22.4 لیټر او دا مې یاد ولرئ یو لیټر د یو ډیم کیوب برابر دی نو دا یو شی دی ښه 22.4 ډیسیمیټر کیوب
ټیک ته. نو دا که فرض کړه لیټر او ډیسیمیټر کیوب دا سیم ویلي ده نو تاسو دواړه که فرض کړه لیټر دی یا ډیسیمیټر کیوب لیکئ نو یو شیز دی. خو دا زموږ سره مولر والیوم مین چې یو مول هر یو ګیج چې دا زموږ سره څومره والیوم اکوپای کوي 22.4 ډیسیمیټر کیوب یا لیټر چې د دومره والیوم سره اکوپای کوي. دیني له سټوډنټس څلورم نمبر فارموله ځان سره نوٹ کړئ. که فرض کړئ اوسیز موږ په پرسنټیج کمپوزیشن کې راکړل دي ټیک شو کنه. که په هر څومره اماونټ کې دی نو بیا زموږ سره دا فارموله استعمالوي چې مول از ایکوال ټو پرسنټیج یا پرسنټیج کمپوزیشن ډیوایډ بای اټامیک ماس. ټیک شو چې اوسیز موږ سره که هایدروجن درکړه دی اکسیجن درکړه دا په اټامیک ماس په څه کوي ډیوایډ کوي. دا زموږ سره فارموله نمبر 4 شو. دینه بیا تاسو لکه پرسنټیج هم ډیرایو کولای شئ. دې سره سره چې دی پنځم نمبر فارموله زموږ سره څه دی که اوسیز مول از ایکوال ټو ام زموږ سره څه دی سټوډنټس ام برابر دی د مولریټي. ام څه دی مولریټي. ټیک ده. اوس دا هم یاد ولرئ دلته ما لیکلی دی لکه دا مې د وخت د دې د وجې لیکلی دی چې یاره زموږ سره لږ ټایم زیات دغه نه شي ویسټ نه شي. موږ ته پته ده سټوډنټس مولریټي د څه برابر ده مطلب مولریټي از ایکوال ټو مول ابسولوټ یا سمپل مول ابسولوټ divided by volume of solution in liter یا volume of solution in decimeter cube یو شی دی. صحیح دی سټوډنټس. نو د دې نه که فرض کړه تاسو کراس ملټیپلیکیشن وکړئ که نه نو مول به شي مول ټیک شو که نه مول به زموږ سره دې خوا راشي نو مول ملټیپلایډ بای مول شو مولریټي ملټیپلایډ بای volume of solution in لکه دلته به تاسو لیکئ volume of solution in liter یا volume of solution in decimeter cube یو څه دی. صحیح دی سټوډنټس. دا زموږ سره د دې مولریټي فارمولې نه دا مول زموږ سره راغلی کراس ملټیپلیکیشن ولیکئ نو مول ابسولوټ یا مول سمپل مول باندې لیکلی دی. ټیک شو تاسو مول ابسولوټ هم لیکلی شئ. نو مول از ایکوال ټو مولریټي ملټیپلایډ بای والیوم اف سولوشن ان لیټر یا والیوم اف سولوشن ان ډیسیمیټر کیوب. دا زموږ سره بله فارموله شوه سټوډنټس. اوس که فرض که تاسو له یو سولوشن ډایلوټ کوئ په لیټر کې نه اخلئ کم لکه مثال تر په کم کې اخلئ نو هم سیم ټو سیم دا فارموله ده دا پنځم نمبر فارموله ده خدای ماډیفاید فارم ده 6 نمبر لکه دا موږ لکشن واضح کړی ده مطلب مول از ایکوال ټو مولریټي ملټیپلایډ بای والیوم خو دلته به والیوم په څه کې دی سټوډنټس والیوم زموږ سره په ملي لیټر کې دی. اوس دا هم یاد ولرئ دې لپاره زه یو څو خبره تاسو ته لیکم د دې فارمولې دپاره صحیح ده دا یاد ولرئ سټوډنټس. دلته کې دا نوٹ کړئ سټوډنټس چې یو لیټر چې دی که نه یو لیټر دا برابر دی د یو ډیسیمیټر کیوب مطلب دا دواړه یو شیز دی او دا بیا برابر دی زموږ سره د 1000 ml د څه شي د 1000 ml او ml او سنټیمیټر کیوب چې دا یو شی دی دا برابر دی د 1000 سنټیمیټر کیوب. دا دواړه یو شان څیزونه شو لکه ملي لیټر او سنټیمیټر کیوب یو شانتي دي دا شان لیټر او ډیسیمیټر کیوب چې دي دا دواړه څه دي یو شانتي دي. نو تاسو د دې په ځای چونکې دلته والیوم که فرض کړه تاسو په ملي لیټر یا په سنټیمیټر کیوب کې اخلئ په څه شي کې په سنټیمیټر کیوب کې نو چونکې دلته کې لیټر والا یا ډیسیمیټر کیوب والا یونټ چې دی مونږ وړوکی یونټ واړو نو بیا چې دی دلته به څه کوئ دا والیوم چې دا به تاسو په 1000 ډیوایډ کوئ په څه باندې ډیوایډ کوئ په 1000 باندې ډیوایډ کوئ او 1000 چې پورته لاړ شي لکه دا لکه څه داسې ولیکم که دا 10⁻³ دا 1000 شو چې پورته لاړ شي نو څه به شي 10⁻³ دا -3 زموږ سره دا شو. که فرض که تاسو څه کوئ دا سلوشن دا والیوم اف سولوشن تاسو په سمال یونټ کې اخلئ په ملي لیټر یا په سنټیمیټر کیوب کې اخلئ نو بیا به په 1000 ډیوایډ کوئ مطلب 10⁻³ چې پورته وخیږي نو بیا به څه شي ملټیپلایډ بای 10⁻³ نو دا زموږ سره څه شو دا فارموله د دې یو بل فارم دی خو دا موږ په لیټر کې اخیستی او چې په ملي لیټر کې اخلئ نو بیا په 1000 باندې ډیوایډ کوئ او هغه 1000 چې نامینیټر ته لکه مطلب ډیویډن چې کله ملټیپلیکیشن ته کنورټ کیږي نو دا پازیټیو ساین چې دا څه ته کنورټ کیږي نیگیټیو ته. دا زموږ سره څه شو سټوډنټس شپږم نمبر فارموله شوله. دا یو څو فارموله وي سټوډنټس د ځان سره نوٹ کړئ ډیرایو ته هم بیا تاسو کولی شئ ټیک شو که نه تقریبا ما خو د مول فارم کې 6 راځي خو داسې تقریبا بیا دې 13-14 فارمولې دې نه جوړېږي ټوټل. د ځان سره سټوډنټس نوٹ کړئ انشاءالله بل لیکچر کې چې دی زموږ سره د هغه هم زموږ سره شپږ اووه فارموله دي زه به کوشش وکړم چې راکلیکټ کړم د نمبر اف پارټیکل د کلکولیشن لپاره. نو سټوډنټس د هغې لپاره موږ ته راکړئ اجازت خوشحاله او کامیاب اوسئ د الله په امان.